بسم الله الرحمن الرحیم. نن غواړو اس پی اس کې زده کړو څرنګه کولای شو چې سمپل لاین ګراف او کلسټر لاین ګراف جوړ کړو. دواړه یا لاین ګرافس خپل چې دی هغه د دوو متحولو په منځ کې اړیکه ښیي، یعنی موږ ته دا راشي چې پیدا کړو یو ویریبل د بل ویریبل سره د هغو اړیکه په کوم لیول کې قرار لري. د دې دپاره دوه ډوله قرار لري. یو سمپل لاین ګرافس دی چې هغه صرف او صرف په یوه لیکه باندې دوه ویریبله یو بل ته د هغو ډیفرنسز او ریلیشنشپ واضح کوي. او دویم د کلسټر لاین ګرافس په نامه دی چې مختلف لاینونه ځي چې په هغه کې دریم ویریبل یا مور دین ټو ویریبلز راځي. هغه څه کوي؟ برخه اخلي تر څو د یو ویریبل ترمنځ څه کړي، د دوه ویریبل ترمنځ فرق او اړیکه پیدا کړي. نو دې لپاره غواړو چې دواړه په اس پی اس کې کار کړو. اس پی اس ستاسې راځي، کوم فایلونه چې تاسې وینئ هغه ستاسې ته ستوري. دلته موږ غواړو چې اول سمپل لاین ګراف کار کړو. نو چارت بلډر ته راځئ. چارت بلډر چې کله کلیک کړئ، په دې ګیلري باکس کې تاسې وینئ دلته لاین خپله شته. دوه آپشنه دي، فرست یې سمپل لاین دی او دوهم چې دی ملټیپل لاین یا کلسټر لاین دی. د دې په ډبل کلیک کولو سره یا ډریګ کولو سره دواړه ده ډبل کلیک کوم هم تاسو د ګراف ښکاري. زه غواړم چې د جینډر او د دوی د ویټ لپاره څه وکړم، فرق راوباسم او یا اړیکه ذکر کوم چې په کوم لیول ده. نو پر وای اکسس چې دی عموما ډیپندنٹ ویریبل قرار لري او پر ایکس اکسس چې دی کیټګوریکل ویریبل به څه کوي دلته ایږدي. نو زه اوکې وهم سمپلی. ما ته ویلي دي چې فیمیل او میل چې دی په دې ځای کې ریلیشن بیخي فلټ دی، ټول داسې هم ځکه ډاټا ما سیم ورچولی ده. که غواړو د انکم ترمنځ یې بیا فرق راوباسو، بیا راځئ دلته نور ډاټا لرم. زه فرضاً راوړم، زه غواړم چې دا معلوم کړم چې کومو کلونو کې چې فرضاً کلونه کیټګوریکل ویریبل دی کلونه لري، هغه زه غواړم د فلم پر بجټ کوم چې په کوم کال کې ډیره پیسه څه کړې ده ګټلې ده. نو بجټ یا ډیپندنٹ ویریبل راوړم، پر وای اکسس یږدم، اوکې وهم. تاسو که چیرې اوس وګورئ په آوټبک کې دا شکل درته راځي چې پر وای ویریبل باندې پر وای اکسس باندې مین بجټ دی او پر ایکس اکسس باندې کلونه دي چې 2001 څخه شروع تر 2015 پورې. ډېر زیات پیسه یا بجټ ته لاس راوړی دی 2003 کې دی چې آلموسټ نیر $6 million دی، نو $6 billion ان فیکټ در دې ځای پورې دی. عین شان کې چې ډېر کم دی هغه 2001 کې دی او 2005 کې دی. په دې شکل سره تاسو ته د یو ویریبل او د بل ویریبل ترمنځ کې ریلیشنشپ ډیفیکټ کوي او ښکاره کوي. درته غواړو اوس موږ څه وکړو، پر دوو ویریبل باندې ډاټا وکړو. راځو موږ ګرافس ته کلسټر انتخابوو. کلسټر چې مو راوځي، زه غواړم چې جینډر د سیټ باکس ته ولاړ شي، دا کیټګوریکل ویریبل او د دې ترڅنګ هیپینس فرضاً زه غواړم چې د دې دواړو تاثیر د دوی پر ویټ باندې څرنګه دی. نو زه غواړم چې دلته ډیپندنٹ ویریبل یوسم په ویټ باندې چې دوی پر ویټ باندې د جینډر او سیلف ریلیټډ هیپینس چې موجود دی څه تاثیر کوي. اوکې وهم، راځم ګراف ته. تاسو وینئ په دې ګراف کې شنه لیکه چې دی هغه د فیمیل ده، زرغونه لیکه د میل ده او پر ایکس اکسس باندې ما کیټګوریکل ویریبلز دي چې not too happy, pretty happy, very much happy او پر وای اکسس باندې د ویټ مین دی. په دې not too happy کې د دواړو ترمنځ ډسټنس زیات دی چې ریلیشنشپ یې داسمت سیګنیفیکنټ نه دی لکه څرنګه چې په very happy او pretty happy کې موجود ده. په pretty happy کې د دې دواړو ترمنځ ریلیشنشپ نظر و نورو دوو آپشنونو ته تر ټولو زیات دی. نو دې ته وایي د کلسټر لاین ګراف چې موږ بل ګروپ ویریبل واچولی دی د هغو دوو افیکټ پر ویټ باندې څه دی. پر ویټ یې دا دی چې دوه لاینه مور دین ټو لاینز راځي، د هغو افیکشن یا ډیفیکشن څه کوي دلته موږ ته راشوي. دې ته وایي سمپل لاین ګراف او ملټیپل ګراف لاین.